منار اسلامی رادیو د نړۍ په کچه په دینی او اخلاقی برخه کې د زده کړې تر ټولو غوره دقیقه او آسانه لار ده. نه دې یو افسوس په حال د هغه انسانانو باندې چې د دنیا په دې خلکو کې د دنیا د سیاستانو ډیر نمونه ورته یاد دي، خو د محمد رسول الله ملګرو نمونه ورته پوس کا به یاد نه وي. به طور مثال دیو چان بختانو کې پلانینګ څنګه دي، د هر مل لوبغاړي په کلک پیژني چې دا پلانینګ دی، دې دی ولې بار والا دی، دې پټ بار والا دی، دې کرټ مینین دی، دې پلانینګ دی. خو که شرط دې دا خبره وکړه چې محمد رسول الله کاتبین د وحی سودی اخو به غلې ودری. کدا بختانه دی وکړه چې محمد رسول الله بچین څومره و، کدا پښتنه دی وکړه چې عشره مبشره څوک و، کدا پښتنه دی وکړه چې محمد رسول الله رازدار څوک و، بے پوهیږي نه. نو داسې انسان ته به د خپل ایمان باندې غم پکار دی چې هغې طرف باندې دومره مهارت لري او په دې طرف باندې بالکل د سړی وړون دکون دی. درې نوي اشاریه یو منار اف ام.